بسم الله الرحمن الرحيم. السلام علیکم ورحمت الله. څنګه چې تاسو ته علم ده د تیر ګل پرس په 16 جنوري باندې ما سینټ آف پاکستان کې یو قرارداد پیش کړو چې هغه سینټ آف پاکستان متفقه طور منظور کړی دی. دې قرارداد کې ما د ملکن ډویژن پاټا او ارسټوایل فاټا یعنی قبایلی اضلاع مچ ډسټرکټ د هغې د ټیکس استثنا چې د 2023 پورې د 25 آئینی ترمیم تحت وا هغې کې توسیع د 10 کالو دپاره یعنی د 2023 نه د 2033 پورې د هغې مطالبه کړې وه. دا قرارداد متفقه طور د سینټ آف پاکستان نه منظور شو او ما په دې کې دا خبره کړې وه چې قبایلی اضلاعو کې او ملکن ډویژن کې قدرتي آفتونه، عسکریت پسندی، فوجی اپریشن او بیا په کرونا وبا کې چونکه د دې علاقو زیات انحصار په اوورسیز پاکستانیانو باندې دی هغه هم واپس راغلي دي. لہذا د معیشت صورتحال ډېر زیات خراب دی په ملکن ډویژن کې او په قبایلی اضلاعو کې. لہذا دې ته د ټیکس ته استثنا چې د 25 آئینی ترمیم تحت د 2023 پورې وه د 10 کالو توسیع دي وشي او د 2023 نه د 2033 پورې دی هر قسمه ټیکس نه دې ته استثنا ورکړی شي. زه په دې باندې د سینټ آف پاکستان شکریہ ادا کوم، سینټ آف پاکستان کې چې څومره سیاسي جماعتونه دي د هغې هم شکریہ ادا کوم، د ملکن اولس ته زه مبارکباد ورکوم، کانګریچولیشن ورته وایم چې دا قرارداد د هاوس آف د فیډریشن ایوانی بالا سینټ آف پاکستان چې پای کې د ټولو صوبو یو شان نمائندګي ده د هغې نه متفقه طور باندې منظور شو. زه د حکومت نه دا مطالبه کوم چې اوس زر تر زره د سینټ آف پاکستان په دې قرارداد باندې عمل درآمد وکړي او د دې نوټیفیکیشن جاری کړي چې ملکن ډویژن او فاټا او پاټا د 2033 پورې د هر قسمه ټیکس نه استثنا ورته حاصل ده. شکریہ.